ته وارثي نو بدل بم د دل کس نه اخلي نه به ضرور نه بدل اخلي نه به پلار نه اخلي نه به زوینه نه او زمرو راولېږي ظلم او زیاتیو کې او کس مړکی زما په کیسه ګناه په کوم بوري ته ما بوزلای چې زه ته نه بدل اخلم زما نه شي بدل اخلي او د شي مطالبه کې زمانه دویم زموږ د پښتنو لپاره د قیمتي خبره الله وی زیاته باندې کې په قتل کې یو کس را ولګي دوسته یو کس مړکو ته وارثي نو بدل بم د دل کس نه اخلي نه به ضرور نه بدل اخلي نه به پلار نه اخلي نه به زوینه نه بل چا نه باندې مونږ را ولګي ځوان شیر پلار ولې مړکی رور بوله مړکی زوی ولې مړکی به دا دښمنی چلیږي نو پاغو کې چې بیا دا وی کله وس بر شو غویم دی زنه یو وجنی او به دوی او په دیر شکل او سلویخ کاله او پنزوس کاله دشمنی روانه د یو یو خاندان لس مړی او پنځه لس مړی وشي دا بلوم د قشن لس پنځه لس مړی وشي او وایو موږ د جې موږ مسلمانان یو الله موږ له شریعت را کړې نو شریعت هغه د دې شریعت ته داوي او زمارو راولېږي ظلم او زیاتیو کې یو کس مړکی زما په کیسه ګناه ده یو کس راځي او ما رانیس بلکې که تاسو دې معاملاتو کې لیدلي عام معاملاتو کې یو کس راولېږي د بل نه پیسې پټې کي وتښتي معامله کې ورته دوکه ورکي هغې پر ور پسې لاړ شي او پلار پسې لاړ شي استاذ زوی او استاد ورور هغه ورته وي تا ما نه څه لیکلي اغېستي وو ما نه دې تپوس کړی وو ما تا له مشوره درکړې وه زما دې کې څه کار دی ته پوه شه او چا سره چې دې مسله ده هغه پوه شه کار هغې قرآن کړی دی ته راځي زما د کور دروازې ته ولاړې دا زموږ په دې پښتنو کې دا عادت هم ډېر دی نو بیا ول هغه پلار دې پوزې نه دي سې زوړه نیولی ارور به ولرې ستا ورور دا چل کړی ستا زوی دا چل کړی نو صحیح ده زما پلار زیاته و کو زما رور و کو زما زوی و کو زه پکې نه ومه زما پکې لاس نشتی زه ته خبر نه ومه تا ما نه مشوره نه ده اخېستې ته څه شي په ما پسې راځي په کوم بنیاد ته ما پسې راځي چې زه به تا نه بدل اخلم زما نه څه شي بدل اخلي او د څه شي مطالبه کوې زمانه شریعت موږ سره شته الحمدلله او مجرم مجرم دی هغه به رانیوی کېږي د مجرم په بدل کې بل نه رانیوی کېږي